warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to another vlog. Today we are with our master friend Rahulla. Kadar mulu katun pun dengan ragil ya su daragan udem lah. Cakar mulu lagau. Marguru we cerai shot shan de vlog buki ham tu. Rahulla merasa rasa de. Rahulla sengga chal kau. Da daragan udem explore kau bana. रुहला नुसरत से वैसी एंजॉयमेंट क्या लगा बस इस समय के एंजॉयमेंट किसने करवाने एंजॉय खड़े रखवान क्या हो रही था जा के एंजॉय में उकला का पसोर के माँ हो रही है मज़े उकला ना ना तो वो जिकेट देना इस तरह को लेकिन हम बोले लड़ जी को ऐसे कम ताला देता का दानों को कम ना रिकेट खोजो मसाला तो कनेक्शन रहे जमात आल रुड़ी लाम बोया तेरे कज़े किस्ते या वाव लिया था जिसमें मगर तराम जी या ओम लिया कमा लो जा जो लाम बो मुझान शो बच को ले तुम रहे माँ لا نسنگ چلی چکر مکر دیو گنا تو بس چکر قمو او کشتے کی اور سوری مکو او بلارے جما خدی کی گیا دا شرط بدلو یار لمبو اوم لمبل پکی تسے وے خام خام بدلو غواڑی گنا لون دیو زم جان لڑے ری جی وے خدی اوپر تس مزگر چن مزگر ہے گنا ہوائی بس آ سائیڈ تزو دا کٹ مٹ چینج کو وغیرہ لاس میرے پی کی موبائل نے بوتا ونے ولے گرخنے دیزی پو حوالی سرا چو کراوڈ دیر زیاد را جنو چو بار کسان تا چوی نو بار کسان تا واما چی بس راش و خین جای وکی خو خوراکو سخپل راوڑی سنگا والی دلتا نمیلاوی گو سنگا دلتا ملاوی گی خود دور پا بایا دی گران دی کنو گران خوراک دیر گران دی قدرمنو کتن کو داتا سے گورے استاد جی لگے رے آئینہ دا کنا واخا واخا دا
تاسو وایئ چې څنګه چللی گئے روزگار دې څنګه روان دی؟ روزگار ښه برابر دی. خوشحالی لگا؟ خوشحالی ما. نو تاسو وایئ چې کم سیخان چې بخیر نو څنګه چللی ریټ کې خبرې چې اضافه نه روستی؟ د بازار چې کم ریټ دی هغه ریټ زمام دی. مطلب دې دار چې ما ته خدا شي سپرمغه هم رولی او دا وایئ چې لږ ارزان دی. هرڅه بس ارزان دی چې په 40 روپۍ بازار کې هم دی په 40 روپۍ دلته هم دی. اکثر لکه موږ دسې وګورو کنه دغه شان خلک دا دغه چې ویني دا خلک ویني بس بیا په ځان نه پوهېږي بس ښه ګران خرڅوي. ته څه وایې مرګیره؟ زه په هغه خلکو کې نه یم، زه په خپله د ظلم خلاف یم. ظالم سړی مې ډېر سخت بدې شي. مطلب روزگار ہم سر باندھے الحمد للہ کس طرح روزگار پوری بس مقام ہے شمنگم زو امید ساتم چې مسافر وم دا ویډیو خو خوشی وی او دا شانتی چې کم زمنګا برای خلک دغه ته یو ریکوست کو چل تراشه د دې نه خوندونو مزه واخلي ولله څو اخره کې بس لاست کې دا خبره کوم چې چینل وس سبسکرایب کيو کمنټس وکيو موږ تر سه خشان زه په ګوته کې چې ان شاء الله موږ غم ایکسپلور کوو. څنګه امید ساتل چې خو خوشی وی دا ویډیو کنه؟ بس ان شاء الله خامخا موږ دومره مهنت کوو نو خامخا به خو کېږي د مینوالو یان قدرمنو کتون کو نیکسټ ویډیو کې ملاوي ګوته تاسو پرمایستانه شاور زموږ چې کمپرینډ لرا کې اجازه. تو اللہ پامان.